شړنګ د بنگلو کړنګ د پیالې ترنګ در باب غوړي د بنگلو کړنګ د پیالې ترنګ در باب غوړي او ملګرو بیا مې زړه نغمې د انقلاب غوړي او شعر دی وای غریب او فونه کړ چپ دلته هم هاغه کیږي غریب او فونه کړ چپ دلته هم هاغه کیږي سچې د دې ځای جاګیردار غوړي نواب غوړي د خیره خدي اوس حالات پسیمه د خیره خدي اوس حالات پسیمه امن راغلی دی د سوات پسیمه د سواتینو ډاټ کام مینوالو السلام علیکم دا وخت مونږ د خوازه خیلې ښکلی علاقه بابو کې موجود یو کتونکو تاسو ته به پته چې نننی پروګرام زمونږ د پښتو د متلو په حواله دی زمونږ سره نن زمونږ د متلو کم مازیګر پروګرام چې دی سردار حسین د خوازه خیلې زمونږ سره موجود دی کتونکو که وګورئ د سوات نیوز ټول ټیم دی وحید الله دی ناصر علی حیران دی او واحد دی زمونږ سره پرمان علی سواتی دی انور زمونږ سره مرګری هم موجود دی کتونکو نننی پروګرام زمونږ د پښتنو د روایتو چې کوم پخوانی متلی دی وای دا زمونږ کوم مشران چې دي د هغو خبرې چې دي دا د کاڼې کرښې دي نو هغه کومې متلې چې پخوا شوي دي نو یو محاوره ده یو متلی دي نو په متلو باندې نن مونږ خپل پروګرام دلته کې راوړی دی کتونکو ته ښایو نن هغه متلې که تاسو اورېدلی یي چې د پښتو کومې متلې چې دي چې په یو هندو بټخیله نه ورانیږي کو زی زی ابازوله به راځې که خانی غواړې نو دیر ته لاړ شه دغسې نورې هم ډېرې د پښتو ښکلې ښکلې متلې دي د پښتو په تاریخ باندې ډېر عبور لري سردار حسین زمونږ سره موجود دی راځي چې د هغه نه یو څو تپوس وکړو جی ډېره مننه حسین احمد صاحب ستاسو یو جهان مننه او ستاسو د سوات نیوز د ټول کابینټ زه ډېره ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو ما یو نه غونتې انسان له دا دویم پروګرام دی چې راکړو نو د دې په واسطه باندې زما سره ډېرې میډیا والا هم پروګرامونه وکړو زموږ دا یو پروګرام چې وکړو ای وی ټي خیبر والا را سره پکې هم پروګرامونه وکړو او بل دا خبره اتره ده چې اوس د دې اټلي نه یو پروفیسر راغلی دی جان صاحب کالج ته نو هغه هم په دې دغه باندې هغه وویل چې یاره ته زما سره ډېرو کسانو ما ته وویل چې ته لاړ شه د هغه سره ما یې نه هېڅ خبره نه ده کرا هغه موږ ورته دغه وکړو ښه مېلمستیا به وکړو دغه به وکړو خو نه په دې باندې ما یې څوارلس کاله ما محنت کړلې ده 19 لاکھ روپو ما په دې پسې کتابونه اخیستي دي په دې کلي تاریخ او په دې خبرو اترو پسې نو ما یې کراغه انشاءالله زما کوشش دی چې زه خپل کتاب چاپ کړم جو هغې نه به خلک بیا دغه وکړي جی سردار حسین صاحب څنګه تا ته پته ده چې پخوا به د پښتنو کمې ډېرې وې اوس هم دي خو اوس پکې هغه خوندونه نشته کوم چې به پخوا وو اوس د ترقۍ دور راغی موبایل راغی هغه پخوانی کم خوند رنګ چې به د حجرو ډېرو به و مشران به ناست وو مشران به کشران ته خپل یو متل داسې یو خبره وکړه نو ټول عمر به هغه هغه خپل الک له پوره وه هغه به بیا ډېر احتیاط کوو نو موږ چې څنګه د متلو په دغه باندې چې په یو هندو بټخیله نه ورانیږي آیا د خپل قوم ته زمونږ د مینوالو ته دا وښایئ چې د دې متلو څه معنی دي او دا ولې کیږي جی حسین احمد صاحب خبره داسې ده کنه چې زمونږ پښتنو خپل روایت ټول پرېښودې دي په دې اخلا پروس کال یو انجیو د برتانیې نه راغلی وه د بدرزمان سبا صاحب په دغه کې د هغو سره تقریبا دوه میاشتې هلې ځلې ما کړې وې نو د هغو مقصد هم دا و چې آیا په پښتنو کې کله چې هغه خپل زاړه د پښتو هغه روایت و نو دې مینهناک وم او وفادار وم او دې د زمونږ یو غریب سړی به د خان سره نوکر و نو دې غریب به د دې خان دپاره ځان وجو نو دې مالک په هم د دې خپل غریب نوکر دپاره ځان وجو چې کله د پښتو هغه روایت و اوس هغه نشته اوس مالک نوکر ته غل دی غل چې او نوکر چې دی نو هغه مالک ته غل دی په دې وجه زمونږ نه هغه روایت ختم شوی دی نو زمونږ کوشش هم دا دی دا ما چې څومره هلې ځلې دي چې یاره زمونږ په پښتنو کې بیا هغه زاړه روایت راشي هغه وایي چې کله په پښتنو کې هغه زاړه روایت و نو دی ښه وو د ده نه چې هغه روایت لاړو نو دی ټیلرس شو د شتګر شو په خبره اتره پوه شوې دکې چې هغه روایت و نو دی نه طالب و نه دی شتګر و هېڅ هم نه نو تاسو یو خبره د دې متلونو په هکله وکړه چې په یو هندو بټخیله نه ورانیږي نو دا پخوا یو هندو مطلب دا دی چې هغه داسې صدقه و نو بیا پسې خلکو ډېرې جرګې وکړې چې لکه ته دغه شو خو هغه وې نه زه د کلي نه کډه وړم نو دغه وخت سره چې کوم مشر و نو هغه ورته بیا په دې تلو کې وویل چې زه جو چې ته نه پاتې کېږي هېڅ خبره نه دی په یو هندو بټخیله نه ورانېږي جی او دویم رضا نه شو بیا نه رضا نه شو هغه هغه کډه دغه ځای نه وړه او دویم متل تاسو د پښتو چې وایي که خانی غواړې نو دیر ته لاړ شه نو څنګه چې تاسو ته پته ده زمونږ بادشاہ صاحب چې و په 1913 کې د دنه مخکې نور هم بادشاہان په دې سوات تیر شوي دي سید عبدالغفار شاه بادشاہ سید اکبر شاه بادشاہ د سیتانی کې وو دا د 1913 نه مخکې وو دا یو 13 نه مخکې وو او نیو ان وسه او بلی نکو نو دغه شان دیر چې کومو کنه د ملک شاهجان نه مخکې چې د ملک شریف خانو شاهجان نواب نه ملک شریف خانو نو دغه زمنګ دا سیند پورې غاړه چې ده کنه دا شامیزه او دا سیند پورې دا زمنګ او د دیر بریدو
دا سین چې کوم دی کنه د سواد دا سمره سین چې تلې دا زمونږه د دیر بریدو مخکې د اخوا ذل دیرو دی خوا ذل سواد په هغه وخت کې کنه نو مطلب دا دی چې لکه دا پوری غاړه چې سمره دا د دیر سره په خاچ به بچا سي د لکم د کلی خپلی خودي تکړه مشران جوړول هغه به داغو زی ترالو او دغه تبرالو هغه کلی به راغون کو د ماما به یو مشر وکړه چې به لکه دا پلانې سره موږ د مشرې پګړی د پسرګو زمنګ داسي وو او د ملک شریف خان جونو هغه چې به دیر ته کم یو سړی راغی په هغه وخت کې دیر کې یو محدود غونډه کې کلی او د شریف خان کلی وو تاسو هم د ډیرو مشرانو نه تپوسو کې نه ته ورته وایي زه د دیرې هغه وایي نه زه د دیر نه یم زه د دې خوا ځم الان کې ادر دی اوس خو هغه ضله یادیږي نو دې شریف خان له چې به څوک لاړ هغه به وکړو چې یاره دی تکړه دی برابر دی چالاکه دی د مشرۍ قابل دی نو هغه به وله د هغه وخت سره داسې څه اصلاح ورکړه او هغه به کلي ته راغی او دوه ډزې به یې وایي وکړي خلکو به څه چللی وی هلکه یې پلانې د کلي خان شو مشر شو نو دا متل بیا شروع شو نو په پورې غاړې باندې که غاني غواړي نو دیر ته لاړ شه که خانی غواړي نو دیر ته لاړ شه نو هغه دیر کلي ته چې باغ څوک لاړ او د ملک شریف خان به خوښ شو چې یاره دا سړی د مشرۍ قابل دی نو په دغه وجه باندې دا متل بیا مشهور شو که خانی غواړي دیر ته لاړ شه بل لکه داسې دی وایي که زی زی نو ابازو له به راځي دا ابازو نه دی هغه بازو کلی چې دی نو هغه اوس بایزو یادیږي د ملکن نه لاندې چې تاسو لاړ شئ په الو قاسمي باندې چې ځئ په دغه ځای کې اوس هغه دوه کلي په یو نوم یادیږي بایزو خرکې ورته وایي پوخا چې ونو ابازو د ملکن نه لاندې هغه ځای دی او په هغه ځای باندې دا کوم متل چې کوم ځای نه اظهار شوی دی په دغه ځای باندې د پولیس چوکۍ ده پولیس بایزو پولیس چوکۍ بایزو په هغه ځای باندې نو دغه ځای چړو نور غیر چاپیره ټول ډبونه نو خلک به یو سړی په پټي کې کار کاوه غنمی راودل نو دی سړی ته وی چې یاره مطلب پوری وزم نو هغه ورته چې هم دا ځای دی بل ځای نشته دا بازو دی دلته کې خلک چړ دی پوری وزي را پوری وزي نو هغه بره لاړ وی په خا باغ لرګي پراته و دغه او کاغه وی د سیګټي خو چې ونه شو نو هغه ځای ته برم لاړ تر د قاسمی پورې پیاده لاړو بیا واپس راغی نو هغه ځای کې وبلګي په دغه ځای کې ناسړي وی ماته ته نیوي کزي زی خو دی بازو له برازي نو هغه ابازو وس نه یادیږي هغه بایزو یادیږي ډیر الله سردار حسین دا راته ووایه جی چې په سوات کې ډیر ښکلې ښکلې ځینې دي خو د میادم په ځان خپل یو نوم دی ډیر یو خپل ښایس دی عوام هم ډیر ښکلې پښتانه خلک دي ډیر قدرمن خو دا راته ووایه که داسې وګورئ نو په هغې کې کم سینې کلی چې دی خیرآباد کلی چې دی یا دغلته نور د خوا او شاته ښکلې ښکلې کلي دي په دې حواله دې سوات د خلکو ته څه وایه جی دا میادم چې دی نو د هغه ځای مونږ تلي وو هلته کې یو پروګرام هم مونږ کړی وو این جی اوز والا دا پیندر محمد صاحب دغه یو درې کتابونه دي دغه په مشارې کې مونږ هلته کې یو پروګرام کړی وو این جی اوز والا را سره وو میډیا والا را سره وو نو ډیر د هغه ځای خلک دا وایي چې دا میادم دا یو میاد هلته کې راغی او دلته کې لړمانان ډېر وو او دمې پیپکو نه دی لی ځکه نه دا خبره بالکل دغه نه تاریخ چې کوم لیکلی دي دې ته وایي مید ام الیپ مید ام الیپ میم چې دی نو دا په اندې کې کلی ته وایي لکه ګرام راغی کنه نو دې ته به مې دم وي د منس کله معنی راځي په خاچې درجه ګیرا په وخت کې د لیلونې نه په کم جاټ انبان تل کلام تا روډونه خنو خو په غرونو بتل نو د قزې ته به ماسپخین لا رسیدونه هغه دې ته د منس کله وي نو په اندې کې مې دم چې دې نو دا د منس کې دی ته وایي په خبره پوه شو د هغه ځای ګجر شي کوم دی هغه وسم چې خبره کوي زه مې دم ته ځم زه مې دمې ما هغه صحیح وایي پوه شو خدا د وخت سره سره چې دی نو خلکو میادم کو بیا د دینه لاندې سینې کله چې دی نو دا سینې چې دی نو دا په اندې کې پوه ته سینا نو درا جاګیرای اوس پای وو جی او سینا په اندې کې دا سینې نه دی د دې سینا نو درا جاګیرای اوس پای وو هغه سپای چې دی نو هغه په دقه ځای کې اوسېدو نو دا د هغه په نوم باندې خلکو یې دره پوجي کله اندې ته به سینا وي نو د وخت سره سره سینا شو بیا دې شروع ورو چې دی نو پوری د دې مټې نه سین پوړی یو کلی دی په دقه ځای کې د پوجیانو کیمپ وو نو دقه ځای ته به د پوجیانو کلی سینا پورا به دې ته وي سینا پورا هغه د وخت سره سره چې دی نو بیا سین پوړه شوه بیا د راجاګیرا صاحب چې وو نو 1500 پوج وو په 2000 پوج باندې والا محمود غزنوي صاحب شکست ورکړی په 2000 پوج چې د محمود غزنوي په قیادت کې چې کوم راتلو پیر خوشاب د هغې پوج کمانډرو 2000 پوجیانو سره راغلي وو دې سوات ته او د راجاګیرا چې وو نو 1500 پوجیانو او د پوج مشر چې وو نو پورې سرسینه یو کلی دی په دقه ځای کې هغه مشر جرنل پاتې کېدو نو هغه ځای ته به سرسینا به وي یعنی د پوج مشر وو دا د وخت سره سره چې دی نو سرسینه شوه بیا داسې که تاسو خیال وکړئ زموږ د بل طرف ته دا ټوپ سین کلی چې دی نو په دې ځای کې دا راجاګیرا د پوج چې وو که نه یو وړه غونډه کې چوکۍ وه نو دغه ځای ته به توپ سینا وي توپ په هندۍ کې چې دی که نه نو چوکۍ ته وایي یعنی د پوچ چوکۍ توپ سینا نو هغه د وخت سره سره نن سبا توپ سینا دي جی داسې دا لهجې ټولې چې دي دا بدلې دي ډېر ښه سردار حسین صاحب تاسو چې کم نن زموږ سره د متلو په مازیګر کې کمې متلې اووي
نو یقینا خبره ده چې دا به زمون کتون کې ډیر خوخ کی کو تاسو ته پته یی کتون کو نو د پښتو کم تاریخ چې تاسو ګورئ زمون کم نوی ځوانان چې دی د نوی دور کم ځوانان چې دی د پښتو د تاریخ نه دی خبر کو تاسو وګورئ دا غي بنیادی وجه سره کو تاسو زمونګه د کم سکولونو کې چې کم زمونږ د پښتو کتابونه دی پاغه کې د دې ایست قسمه ذکر نشته اسی په معمولی دغه کې ولور کړی دی د دې د وجه زمونږ د نوی کول نه زمونږ کم د پښتو روایت چې دی کم د پښتو ثقافت چې دی هغه زمونږ نورز ته ورځ پاتې کیږي زمونږ سره چنن سردار حسین بچا ځبوته د خپل پښتو د خوازخیل یو خزانه وې ما چې دا موجوده ده ان شاء الله د د غزله د کم اواز چې دی ان شاء الله دا به خپل پښتنو ورونو ته رسو نو کتونکو زمونږ سره نن د متلو په مازیګر کې سردار حسین صاحب موجود دی نو موږ دا وایو چې موږ خپل مینهوالو ته او زمونږ کم مسافرونه چې دي چې هغو ته یو غزل ډالۍ کړي جی حسین احمد صاحب د پروګرام په اخره کې زه به تا ته یو خپل غزل ووایم او اخره کې یو قطعه د هغه به درته ووایم د دې دغه پورې هم ده وایي شعر دی وایي شړنګ د بنګړو کړنګ د پیالې ترنګ د رباب غواړي شړنګ د بنګړو کړنګ د پیالې ترنګ د رباب غواړي او ملګرو بیا مې زړه نغمې د انقلاب غواړي او شعر دی وایي غریب او پونه کړي چپ دلته هم هغه کیږي غریب او پونه کړي چپ دلته هم هغه کیږي سچې د دې ځای جاګیردار غواړي نواب غواړي او زه یو مزدور یو فارکخ او یو دیقان د وطن زه یو مزدور یو فارکخ او یو دیقان د وطن اخر زمانه وخت د څه حساب کتاب غواړي جی او څوک به مزله تر منزل رسیدلی دی خو څوک به مزله تر منزل رسیدلی دی خو دا بعضی بعضی هم خورما او هم ثواب غواړي جی او جون د خارش به په تعذیب د یورپ رنگ خوشو کر جون د خارش به په تعذیب د یورپ رنگ خوشو کر لکیلی پیغل لا وسم تک لې جاب غواړي ډیر خه مهرباني او اخ او جون د خارش به په تعذیب د یورپ رنگ خوشو کر لکیلی پیغل لا وسم تک لې جاب غواړي او چاوی چې نه چاوی سردار دی ارزومند د امن چاوی چې نه چاوی سردار دی ارزومند د امن چاوی نرګس چاوی ریحان چاوی ګلاب غواړي په دې اخره کې یو قطعه دا درته وایم وی بل کباړ له نظم چې سردار دلته دی بل کباړ له نظم چې سردار دلته دی د خړ په غاړه بره یو بازار دلته دی او ته چې په نیټ پانی ریټونه او میډیم ګوري ته چې په نیټ پانی ریټونه او میډیم ګوري هر شی په کې پنسی خمزیدار دلته دی او د خړ په غاړه بره یو بازار دلته دی ډیر ښه